Daha sonra Beyza'ya telefon al ki. Sonra bir gangster. هاي ده خي خبرة در توا كمان ولا بما غراني زكا دي زاورو ما زين واحد نزخل هاي جينك ديرونا خي بوسي خبلا خي رول درسا خي ولا يارا زاد وان دي دي تخرج لي كبادة ده سي ويو ولا زي يو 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 زي بوري خي ما بچه اسوق ما سه اوچر بیاد زمان قسم پو خدای قسم میو که کنه والله بالله که بعد جلی پر طول دنیا که بی والله قسم پر رب سوگ جی ما سر دوستان دی اگوی ما زمان اخلاق باندی خبر دی زنو خوستا که ایگم آناش کن زد کم نه جنگ کم چی جنگ میو که بیا زمان دادی خدای سوگ ساتی زنو خوستا که جنگ چی که کارس یا سپیره چی دو هم بوزی با تا بولی دلی هی عبدالله دلتا نیزده باکی نیزدیکا باکی نیزدیکا هغه بیا حاجی بغلانی پیژنی حاجی بغلانی څوک ده دوستانه یو زړه وان زړه نه څوک چې ما پیژني هغه دوستان مې چې ما پیژني هغه پوهېږي ښه وان زړه زور سمره ده خو ای دوستان رجا بل خلاص کوي ما ګفتران چیرې زونه پیږي یا خبره درته وکړم ټول دروغ وایم قسم ته که غرور وکم او مانا اریانا ثانک یو برو مکوا دا په گیف راغه مکوا مانا نرورا جوړا جوړا کی دوستانو زیبا ما سره دا بل دوستان خودم تشکر بیا در دبل کی امشت په خیر اغلې دبل دوستان دبل مس نشي درغه ریپورت تا احسان دا احسان میوټ کې دا احسان ما چې یا دا اخ یا سهر یا مشرو یا سلامونه یا ویلکم دا سن ټول ام کی ته ویلکم وکي ورته ام کی ویلکم ته ما یو ویډیو مره سر پوش کوي ارا مسا رحمت ثانک یو انا نه کړی والا عمران ای زما باندې لاړې تو کدا سي تو دی وکړه لی و نه دا سي تو دی وکړه په دمر دا خیران جنګره خپل دی زړه دې راته بيخي خراب کړ زور لري قربان سم سخ زور لري تنها روره کنزا مکړه و ظالمه والله دا کنزا چې کده سړې نه ده دا مړه ایسته کوي دا ټیک ټاک نه هو سړی دا سي زړه تور قسم د ما وسه ویډیوګانې کوي اوس وګور یو خدای ته سره کوم ویډیو جوړه کی پوس وی تا ولې د سی ویډیو ای خبره درته ما کما دوستانو سناپ اخر کې هلا او یا کری ورا دا چار څوګو کار دی ونه کاو جاوی What is the gift to go? Thank you, Jamil. Jamil Arora, what is the gift to go? Passing a punishment. Score the pinza da rane di khabare ma kawa. Uba khadir ziyad. Hey, basta, no, wala, basta. Game mura kawa, mazga ma kawa. Da, bizay khanda ma kawa. خره یو سوګرا ولا چې یو نړۍ مننه کوم یو نړۍ مننه کوم خا یو سوګرا ولا چې پټشمنټ ورته ورکو خا سر ته تاسو راو ګفټ رانی زبر ته چیلنج ورکم ته ورا ته وګټي جمیل سوي او یې زبر ته چیلنج ورکم ته ورا ته وګټي او مثال دا چیلنج ورکم مرا زو زل د خدای نه شکر وکړه چې دې زوی برابر شو قسم په خدای عمران ها او کنه د سټاکه و زه یم عمران خو عمران ولا یو کې زم ډیر سپورټ کولم خو د سې چل د چوسا د لیکانه ډیر سلیمونګ پر او دا کومه ایز انجلی نه سپورټ کوي راځم او ولا رښتیام دا خبرم ده خریتا ته گیفت کوي سپا خبره یې انجلی ته نه کوي او یې انجلی سره په ګاسکول کې نه کوي کوي چې مور خو را باندې ګرنې وی ولا زنه پیګم یاره
وي تاسو لاړ شي، هغه خلک چې کنداګانې کوي، هغه څوک چې کنداکي او همالته لاړ شي یو بل ته ونیسه، کنداګانې کوي. هغه ونیسه شکنځلو کوي. نه لاړ شي ایمان همالته یو بل ته کنداګانې کوي، سات بهم تیری. اچھا هغه کوم سانګه وای شکنځلګانې په ټیک ټاک کې، دا خو زموږ نه دي، پردي دي. هغه دې نیانه پښتنه وکړه. يا رورا بيت كنزامو كيوي دوستانو ديش قولونا يا رادا سنگا زا دينا ميز نسم غلطة ده مدرقا غاكم سانگو دبل مو فنش دا وکاو کړه راته هغه وکاو ازه یو ټوکا وکا ټوکا چې شي ټوکا صبر کو زی یاد کم شوتګل چن سال هستی تو اروسی می کونی بوګو نه مړه تا دې بیا خره کې وری ته چنجنې اے چن سال هستی تو ما بیس آراستم بیس تو تو بیس سالا شدی؟ لالا تو که بیس سالا شدی خیمه دیگه چو شک ما دیگه با خدای قسم ده زیده درخته ها من احسان پینزه کارا گره گرده احسان ده بیه ما خورد سو بیده بیه سر کلان یه؟ شال نخو یویش دویش بیم دوش يولس سالور يولس يولس دوش رازي احسان اگر احسان هو دي پنزيش پاگوش ده آغا زور سو دروغ ما وای دا دره کالا مخیم تیره پختره کسو کالا نیوه پینزویش دا پینزویش نا دا ایس نجیگی گی مره دا انجینی دا اطل از کالا نا تا و احسان دا دی شل او پینزویش نا نجیگی گی مره شعرم دا یا کریوالا تینکیو مکو یار دا کریوال سنگا چل دا سکور سنگا نزیاتی گی دلتا گفت که سکور نا ویال تا سکور زیاد نا سودل دیشه ہوا ہے راوری خاکسار بیگا پا در تا ما تا ولی والا زبور شما زلائی فانو ما زخدای پا ما سود دیتا گفت نکی تختی خبر در والا گفلا تا تا بیزای خاند از ما دسی سپیغو نه باد روزی قسم بر رب دغه می باد مړه تا خره کی بیا ورته وه عمران مکه ودا جلیکان سره نه کی جلیکان ته بار وخت تسلیمی نه از ما سره سوب نشته چی نه از درته وایم نشته یس ته څنګه بور کی گی ودر کا سوګرا والا تکړه کسرا والا قسم بر رب زبور شم از زما زلای په تکړه کسرا والا اسره خبره دا غنه ده دا خنده زما بنده سلاګی لکه مرمه ده خدام نو خواله ولی لگه نو نو بستا بس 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 از ما یو سانگ آورا من کلار که نه کلار یو شایی کم یو سانگ دوار کرار که نو زد سانگ برا که زود دیتا سانگ تا پتم زب دا غیر سرده قسم تا بور شما قسم پر رب زده سستره ما خود تا تا سه چی دی کری نه ولا نن می دوم را دیر دا کور کار کری دا قسم دا دیر سره خواه کور دی وقت ازا بیا لارا سده مونتا دی کور وقت زما کور ما ویل دا پرایویټ ده دا وګوره خدای دې نه کور پرایویټ ده دا وګوره دا اوس وګوره مونږ دې وزیر ابل ورځ ډونالډ ټرمپ د جو بایدن کور کې ناس مو
دون مشكلات نو ما بكي اكسونا لا وكل لا ايه تاكور كورة برايفت كورة با ستا كور فرق خبرة والله ستا كور فرق كبي تا لك لكن جلي كور فرق كبي نو غا برايفت از ما كور برايفت ورا دا اوس مون دا غا خيروخ يا كور دي كان نخاي موي خخا اوه ما طمان بسم اي الله ابادلا بروبيان شو كور دي خبري وخا لا راسا ذا ما كوا بليز ما متنغو خداي بامان زه بتغير سر خداي خبر بامان على سيزا خداي بامان بإن شاء الله سبات الجيم كو إن شاء الله. أرمانا